ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم جنت زمنګ په کورونو کې یتیم هلاک د جنت بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو ده جوان دلاري ده خبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رختيا وخوشالي ده پاك ربنا غارم وده هيلة چه ده صحات أو عافيات جامع پرتان ولاري أو خوشالي مو ببرخوي داده زم محمد ياسين فهيم ده جوان دلاري ده خبروني پوران ده كولو كي ستاسو بخدمت كيام زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم جنت زمنګ په کورونو کې قدرمنو اوریدونکو پلار باید په خپل ژوند کې د خپل اولادونو لپاره یو نمونه او بیلګه وي ځکه چې اولاد د پلارونو خبرې نشي یادولای خو د خپل پلارونو کړه وړه یادولای شي اولادونه هر څه تر سارنې او مراقبت لاندې نیسي د پلار کړه اوړه او چلندونه خپل زین تکابی کوي نو ګرانه پلاره که ته هر څه وکړې هغوی هم تر سره کوي ستا ښه چلندونه او حرکات تر زورو دینی درسونو د ستا اولاد ته قوي دي تر زورو پندونو او موعظو ورته قوي دي ځکه که موږ هر څومره پندونه او نصیحتونه کوو او کور له دننه څخه خراب وي زموږ دا پندونه او نصیحتونه بې فایدې دي کچیرې له کور څخه د باندې شاوخوا نړۍ متزلزله او بحراني وي او زموږ کور له دننه څخه محکم او سر تړلی وي بیا هم یوه هیله او امید شته درنو پلارونو ستاسې اولادونه ستاسې ټول حرکات او سکنات تر سترګو لاندې ساتي او هر څه د تابعداري او د تقلید وړ دي که چیرې ته له خپلې میرمنې سره خوله وهې هغې ته شکنځلې کوې او یا هغه په سوک او په کوتک باندې وهې نو ډاډه اوسه کله چې ستا زامن رالویان شي نو خپلو ته به په درنه سترګه کله هم ونه ګوري لکه څنګه چې تا خپلې میرمن ته بده وینا کړې ده خپله میرمن دې په سوک او په کوتک باندې وهلې ده ستا اولاد به همداسې خپلې میرمنې سره بده وینا کوي هغې ته به شکنځل کوي او هغه به په کوتک وهي که چیرې ته سګرټ څکې که چیرې ته په چرسو یا په نشئی توکو باندې اخته یې نو ډاډه اوسه چې ستا زمن به سګرټ څکوي او تر دې وروسته به بیا په نشئی توکو باندې اخته کیږي او تا ته به د علاج لار بیا نه وي که چیرې ته تندخویه اوسې خدای مکړه بد اخلاقه اوسې ډاډه اوسه چې ستا اولادونه به هم همداسې عملونه کوي چې د یو کوچني په توګه به د هغه له عمر سره مناسب نه وي هغه په هر څه کې ستا تقلید او ستا تابعداري کوي ځکه چې ته د هغه په وړاندې یوه غوره نمونه او غوره بیلګه یې نو ای پلاره ته د خپلو زامنو او د خپلو اولادونو په وړاندې یوه غوره بیلګه یې نو هغه ارزښتونه څه دي چې ته یې خپلو اولادونو ته ورکول غواړې آیا غواړې چې پاک لمنې او سپېڅلي واوسي نو راشه په خپله ژوند کې ته پاک لمنی او سپېڅلی شه د ښو اخلاقو خاوند شه د بدو نه ځان وژغوره تر څو چې ستا اولاد ستا تابعداري وکړي که ته په خپل ژوند کې د الله ربالعزت فرمانبردار یې د الله ربالعزت اطاعت او عبادت کوې منځونه کوې روجې نیسې او همدارنګه په کورنۍ کې له خپلې میرمنې سره او مشرانو سره ښه چلند کوې او ته زړه سوانده او مهربانه پلار یې نو په دې پوهشه چې ستا اولادونه به هم همدا ډول وي دا هیله مه کوه چې زوی دې صالح وي او ته دې صالح نه یې ته صالح کس شه چې زوی دې هم صالح او نیکبخته شي بیا هم پلارونو ته وایم آیا غواړئ چې خپلو اولادونو ته د مینې او محبت درس ورزده کړئ
آیا غواړی چې د سهار لمونځ لګران او محبوب سره یو ځای وکړی؟ داسې کار وکړی چې ته او د ستا د اولادونو مور په ګډه سره لمونځ وکړئ، چستو ستاسو اولادونه ستاسو تابعداري وکړي او تاسو د خپل اولاد لپاره غوره بیلګه او نمونه شئ. آیا غواړئ چې ستاسو د اولادونو په زړونو کې عبادت ګران او محبوب شي؟ نو داسې کار وکړئ چې تاسې دوه کسان په ګډه په کور کې د الله رب العزت طاعت او عبادت وکړئ، تر څو چې دا عبادت د ستاسو د اولادونو په زړونو کې هم محبوب او ګران شي. آیا غواړی چې د خپلو اولادونو په زړه کې د دعا محبت او مینې ته ځای ورکړئ؟ نو داسې کار وکړئ چې خاوند او میرمن په ګډه د الله په درگاه کې لاسونه لپکړئ او د خپل رب نه دعا وغواړئ چې ستاسو اولاد ستاسو نه دا یاد کړي او ستاسو تابعداري وکړي. که خدای مکړه سهار مور او پلار دواړه د غفلت په خوبونو باندې پراته دي، نه مونځ پیژني، نه دعا پیژني او نه عبادت پیژني، نو تاسو خپلو اولادونو نه څنګه دا هیله کولی شئ چې هغو ته د عبادت محبوب وي، د هغو په زړونو کې د دعا مینه وي او هغوی د صالح کسان شي؟ تاسو د خپلو اولادونو لپاره بهترینه نمونه او بهترینه بیلګه یاستئ. راشئ تاسو خپل ژوند سم کړئ تر څو چې ستاسو د اولادونو ژوند ښایسته وي. تاسو به په خپله ټولنه کې لیدلی وي په کوم ځای کې چې مور او پلار بدیانته دي، اکثرا او اغلبا د هغوی اولاد د خپل د مور او پلار تابعداري کوي، او په کومې کورنۍ کې چې مور او پلار دیانت نه لري، د الله عبادت نه کوي، مونز نه نیسي، په نشه یي توکو په چرسو چلمو سګرټو باندې اخته دي، نو د دوی اولادونه به هم داسې وي لکه څنګه چې د دوی مور و پلار دي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپلو اولادونو لپاره بهترینه نمونه او بهترینه بیلګه وګرځو. تاسو ګورئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو لپاره یوه بیلګه ده. حضرت حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه د مکې مکرمې نه مدینې منورې ته راغی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګ ته ورغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ویلې، اید الله رسوله، زه مشرکینو نیولی وم، خو په دې شرط زه خوشې کړم چې زه به د هغوی په مقابل کې نه جنګیږم. دا خبره ما ورسره ومنله. بس د وخت په تیریدو سره د بدر د غزا وخت راغی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حضرت حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه ولید چې د لښکر په منځ کې د جګړې لپاره روان دی او تیاری نیسي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، ای حذیفه، آیا تا د هغوی سره تړون نه دی کړی چې زه به ستاسو په مقابل کې نه جنګیږم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم حذیفه بن یمان رضی الله تعالی عنه ته وایي چې ته بیرته وګرځه، من پسې مرازه، په خپل ژمنه باندې ودرېږه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپل دی وینا سره نور صحابه و کرام رضی الله تعالی عنهم ته د وفا درس ورکړ. په دې صحنې سره پرته له دې چې یو درسي ټولګی وجود لري، هغوی یو کس له لاسه ورکه. پر دې سربیره چې هغوی سرتیرو ته سخته اړتیا درلوده، ځکه چې مسلمانان درې سوه تنه او کافران زر تنه ول. اما رسول اکرم صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو ته د وفا درس ورکوي چې تاسو په خپله ژمنو باندې او په خپلو عهدونو باندې ټینګ پاتې شئ. نو که موږ خپلو اولادونو ته د وفا درس ورکړو، په خپلو ژمنو باندې او په خپلو عهدونو باندې ټینګ پاتې شو، نو زموږ اولادونه به هم همداسې وي. او که خدای مکړه پلار داسې نه وي، نو د اولاد نه به بیا د څه تمه او د څه هیله وکړی شو؟ د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اخلاق قرآن کریم وو. داسې به ویل کېدل چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو قرآن دی چې د ځمکې پر مخ روان دی. نو تاسو قرآن کریم د خپل اخلاق وګرځوئ لکه څنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ګرځولی و. نو ستاسو اولادونه به ستاسې تابعداري وکړي. چې تاسو بادیانته شوئ، ستاسو اولاد به هم بادیانته وي. حضرت عبدالله بن عامر رضی الله تعالی عنه فرمایي، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم زمونږ په کور کې و. منګه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره ناست و. په دغه وخت کې زه کوچنی وم. مور مې ماته آواز وکړه، بچیه ته راشه چې زه تاته څه درکړم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اصحاب رضی الله تعالی عنهم پریښودل او مور ته مې وویل، څه شی لرې چې هغه ته یې ورکوي؟
زما مور ویل اید الله رسول خرمارا سره ده. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او فرمایل که څه شی در سره نه وای چې هغه ته دې ورکړی وای یو دروغ درته لیکل کیدل، ځکه تا د خپل بچی په دروغو باندې راوبده. اوس د دې خبرې ته میندې او پلرونه متوجه شي، دا یو غټ مفهوم دی، ځکه چې ته دې د فرزن په قاموس کې د مفهوم لپاره لومړنی معنا دروغ لیکې. ته په ورځ کې په کراتو کراتو دروغ وای. یو متل دی وای، وړاندې تر دې چې د خلکو په مخ کې دروغ ووایې تر سلو اوشمېره، خو وړاندې تر دې چې د خپل فرزن او اولاد په وړاندې دې دروغ ووایې تر میلیون پورې اوشمېره، مګر وړاندې تر دې چې د الله رب العزت په وړاندې دروغ ووایې تر میلیاردو یې اوشمېره. که چیرې په دې دلیل وایې چې ته وږی او له نامشروع لارې خوراک ترلاسه کوې، سل کرته تر دې بهتر دی چې وږی پاتې شي، نه دا چې د اولاد په وړاندې د ټیټ او سپک ښکاره شي. د اولاد پر مخه کې کله دروغ مه وایه. کله چې د قیصر او کسرا خزانې فتح شوې، مسلمانانو ته له خزانو څخه غټ شیان ترلاسه شول او د مسلمانانو په لاس کې پرېوتل، تر دې چې کله اصحاب رضی الله تعالی عنهم هغه خزانې پرانستې، ویلیدلې چې په غمیو ښکلې شوې دي او یو هم ضایع او نیمګړې نه ده، هغه خزانې ټولې مدینې منورې ته یوړې. تر دې چې امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه هغو خلکو ته چې په جومات کې ناست ول ور وکتل او وی خندل او داسې ویل، هغوی چې دغه خزانې راوړي دي امین دي. سیدنا حضرت علی بن ابی طالب رضی الله تعالی عنه د خپلو خبرو په لړ کې وای، تا خپل لاس وساته، هغوی هم خپل لاسونه وساتل، که چیرې ته څریدای هغوی هم څریدل. موږ همدا وینا او مقوله په نظر کې نیسو او چارواکو ته وایو، آیا شونې ده چې هغه اوس موږ خپلو کورنیو ته ووایو؟ آیا شونې ده چې هغه اوس موږ خپلو پلرونو ته ووایو؟ آیا شونې ده چې هغه تا ته ووایم، ته دې خپل لاس وساته، هغوی هم خپل لاسونه وساتل، که چیرې ته څریدای هغوی هم څریدل، که هغوی پوه شي چې ته خائن یې هغوی به هم خیانت وکړي، او که پوه شي چې ته غل یې هغوی به هم غلا وکړي. نه درنو پلرونو، تاسو امین شئ، تاسو په خپلو عهدونو باندې وفا وکړئ، د الله رب العزت د اوامرو د او احکامو پابند شئ، تر څو چې ستاسو اولادونه ستاسو تابعداري وکړي او ستاسو نه رنګ واخلي. او که خدای مکړه تاسو د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه کوئ، په خپلو عهدونو باندې وفا نه کوئ، د مانځه د روجې او د عبادت پابند نه یاستئ، نو ستاسو اولادونو نه کله دا امید کیدلی شي چې هغوی دې د الله د اوامرو او د احکامو پابند شي؟ نه. پلرونه په خپل ژوند کې د خپلو اولادونو لپاره بهترینه نمونه او بهترینه بیلګه ده. راځئ چې موږ ښه شو، تر څو چې زموږ اولادونه ښه شي او کورونه زموږ لپاره په دنیا کې جنتونه وګرځي. په همدې هیله قدر من اوریدونکو، نور به م واورو خو د یوې دمې نه وروسته. قدر من اوریدونکو، بیا هم زمان سلامونه او نیکی هیله اومنی. پلار باید د خپلو اولادونو پختنه وکړي او د خپلو اولادونو له حال او احواله باید خبر وي. موږ د الله رب العزت په کلام کې یو بهترین او ښکلی مطلب لرو، چې هغه مطلب له احوال اخیستنې او پختنې کولو څخه عبارت دی. تاسو ګورئ د حضرت سلیمان علیه السلام وینا ده، الله رب العزت په خپل کلام کې رانقل کوي، وتفقد الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد. الله رب العزت فرمایي چې حضرت سلیمان علیه السلام د مرغانو پلټنه وکړه او وی ویل، څه خبره ده چې زه هدهد نه وینم؟ د دې مرغانو په منځ کې هدهد نشته، دا چیرته تلی؟
دغه آیت کریمه د سلیمان علیه الصلاة والسلام په اړه دی چې د یوې کمزورې مرغۍ له حال او احوال ځان خبروي. هغه د یوې مرغۍ احوال اخلي مګر ته د خپلو اولادونو احوال نه اخلي. آیا ستا زوی چې د ستا د کوره وتلی په بل ځای کې ژوند کوي، درانه پلاره او مورې، تا د هغو پوښتنه کړې؟ یا هغه ستا لور چې ستا نه لرې په بل ځای کې واده ده، کله ورغلې د هغې حال او احوال دې اخیستی؟ کله چې ستاسو د لورګانو عرفي واده کیږي یا ستاسې اولادونه په نشئی توکو باندې اخته کیږي، دلته د پلار احوال اخیستل چیرته دي؟ آیا د خپل زوی او اولاد نه خبرې چې دا سګرټ څکي یا چرس څکي یا په نشئی توکو باندې اخته دی، کله د احوال اخیستی؟ هغه پلار چې د خپل زوی درک کوي، هغه خپله لور هم درک کوي، د هغوی د سلامتیا غوښتونکی دی، بالاخره پوهیدی شي چې زوی پر نشئی توکو روږ دی دی او که نه، ځکه هغه یې پلټنه کوي. پلار هغه دی چې د هغوی علمي او ایمانی اړخونه تر کتنې او څارنې لاندې ساتي. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي، زه کوچنی وم، پیغمبر علیه الصلاة والسلام به زما د ترور میمونې کور ته راته، زه به تر څنګ ویده کیدم، نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به له حضرت میمونې رضی الله تعالی عنها نه پوښتنه کوله، آیا دې ماشوم او دې هلک لمونځ کړی دی؟ نو پلاره، کله چې ته کور ته راځې، ته په کور کې دا پوښتنه کوه چې آیا دې الکانو او دې نجونو مونځ کړی او کې نه دی کړی. سهار چې کله د خپله په کور کې مانځه لپاره پاڅې، هغوی هم د مانځه لپاره اوچت کړه، ځکه ته د هغو د حال او احوال پوښتنه کوې، نو وروسته د دې به په خپل ژوند کې هغوی ستا تابعداري کوي. تاسو ګورئ، حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام د هدهد یوانا چیزه مرغۍ د هغې پوښتنه کوي او د هغې احوال اخلي. که موږ او تاسو د خپلو اولادونو پوښتنه ونه کړو، د هغو احوال وانخلو، نو الله رب العزت څخه به بیا څومره مسؤول یاست؟ کله چې حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام وصیت کاوه، نو په خپل وصیت کې حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام د خپل نیکه وصیت ته اشاره وکړه، د حضرت ابراهیم علیه الصلاة والسلام وصیت ته. لکه چې الله رب العزت په کلام کې راغلی، الله فرمایي، ووصى بها ابراهيم بنيه ويعقوب يا بني ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون. پر همدې مسلک د تلو لارښوونه ابراهیم علیه الصلاة والسلام خپل زوزات ته کړې وه، او همدا سپارښتنه حضرت یعقوب علیه الصلاة والسلام خپلې اولادې ته کړې وه. هغه ویلي وه، زما بچیانو، الله ستاسې لپاره همدا دین غوره کړی دی، له دې امله در مرګ تر وخته مسلمانان پاتې شئ. همداراز یې وفرمایل، ام کنتم شهداء اذ حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیه ما تعبدون من بعدی قالوا نعبد الهک و اله آبائک. الله رب العزت فرمایي، آیا تاسې هغه وخت حاضر وئ کله چې یعقوب له دې دنیا نه رخصتېده؟ د مرګ په وخت کې یې له خپلو بچیانو پوښتنه وکړه، بچیانو، له ما نه به وروسته تاسې د چا بندګي کوئ؟ هغوی ټولو په ځواب کې وویل، ستا د معبود او ستا د پلرونو د معبود، چې هغه یو ذات دی چې هغه شریک په ذات او په صفاتو کې نه لري. نو پلار باید د خپلو اولادونو څارونکی وي، تر څو هغوی د الله ربالعزت دین ته وهڅوي او له بدویو یې منع کړي. که پلار او مور تل لپاره د خپلو اولادونو نه باخبره وي او په خپل ژوند کې د خپلو اولادونو حال او احوال اخلي، نو د اولادونو په زړونو کې به د مور او پلار مینه وکرل شي. نو څه چې مور او پلار کوي، اولادونه به بیا د هغو تابعداري کوي، ځکه مور او پلار په ژوند کې په ځانګړې توګه پلار د اولادونو لپاره بهترینه نمونه او بهترینه بیلګه ده. داسې پلارونه او داسې میندې موږ وینو په خپله ټولنه کې چې هغوی د خپلو اولادونو سره دښمني کوي. داسې پلارونه او داسې میندې زموږ په ټولنه کې شته دی چې په کلونو کلونو او په میاشتو میاشتو د خپل اولاد د حال او احوال نه خبر نه دي، او دای په زړه کې هم نه ګرځي چې زه د خپلو اولادونو پوښتنه وکړم. که زوی ترې بیل دی، د هغه پوښتنه نه کوي، او که لور یې په کوم ځای کې واده شوې، د خپل لور چې د دې اولاد دی، د هغې پوښتنه نه کوي، نو د داسې پلار نه به او د داسې مور نه به په ژوند کې موږ د څه تمه ولرو؟ نه درنو میندو او درنو پلرونو، راشي هغه مسؤلیت چې الله رب العزت ستاسو په اوږو باندې ایښی، د هغه مسؤلیت احساس وکړئ.
په خپل ژوند کې د خپلو اولادونو لپاره بهترینه نمونه او بهترینه بیلګه وګرځئ. د خپلو اولادونو پوښتنې او حال او احوال واخلئ تر څو چې هغوی په خپل ژوند کې ستاسو د نیکو اعمالو مقلدین شي او ستاسو تابعداري وکړي. د الله رب العزت په حضور کې به هم تاسو په اوچته غاړه ولاړ یاست، هم ستاسو اولادونه. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه، خات، بریالي او کامیاب اوسئ. ستمونو کړې دلې ښکاري د ژوندانه.